بسم الله الرحمن الرحیم. در وجود پیلی موضوع درس ما انساج نباتی است. معمولا تمام موجودات زنده موجوداتی که از تعداد حجراتش بیشتر از یک حجره است، بمانه که این موجودات مولتی سلولر یا چندین حجروی هستند. از حجرات ساخته شده و تعداد مختلف حجرات که از نگاه شکل، از نگاه سایز، از نگاه وظیفه، از نگاه آناتومی و مورفولوژی تفاوت وجود داره. ما بین حجرات مجموعاً اجسام موجودات زنده را وجود آورده که حجرات گروپ های مختلف را ایجاد کرده که به نام نسج یاد میشه و هم در نباتات وجود داره، هم در حیوانات وجود داره. به این اساس میدانیم که تمام انساج را به دو گروپ تقسیم کنیم که انساج حیوانی است و انساج نباتی است. ما بین انساج حیوانی و انساج حیوانی و نباتی تفاوت‌های ویژه وجود داره و تفاوت‌های مخصوص وجود داره که یکی از دیگه سبب تفکیک انساج نباتی و انساج حیوانی میشه. خود مفهوم نسج یا خود کلمه نسج کسی به مثابه گروپی از حجرات که حجرات مشابه است، منشأش مشترک است و از نگاه فیزیولوژی و مورفولوژی و آناتومی مشابهت داره. این در نخستین آثار دانشمندان علم آناتومی در قرن 17 به وجود آمده. مالپیگی و گریو دو عالم یا دو دانشمند بود که موضوعات زیادی را درباره انساج عمده نباتات ارائه کرده. مفاهیم مانند پارنشیما، پروزنشیما و غیره با اساس شکل حجرات در وقت نامگذاری شده که در آناتومی عصری یا آناتومی نباتی پیلی نیز استعمال آن کسی معمول است و از طرف دانشمندان استعمال میشه. بعض علمای آناتومی نباتی طبقه‌بندی انساج را با اساس علائم مهم دیگه مثل وظایف یعنی فیزیولوژی انساج، مثل اوریجین یا منشأ یا پیدایش انساج به وجود آورده و استعمال کرده. طبقه‌بندی انساج که بر اساس وظایف و فیزیولوژی که از توسط شوندنر و گابرلند در اواخر قرن 19 یعنی در اوایل قرن 20 صورت گرفته که انساج نباتی را طبقه‌بندی کرده بر اساس انکشاف آناتومیک و فیزیولوژی انساج. ساختمان جسمی و جنسی نباتات معمولا در جریان میلیون ها سال بر اساس تکامل گروهی یا پایلوژنی یا تکامل بیولوژیک مغلق‌تر شده با شرایط ناگوار محیطی و اقلیمی مواجه شده که شرایط ناگوار یا opposite environmental conditions سبب ازی شده که در خود نباتات پروسه های تکاملی به وجود بیاید و صورت بگیره و این پروسه های تکاملی انساج جدید را در جسم نبات یا در ساختمان نبات کسی به وجود آورده. الجه های قهوه‌ای که به نام پیوپایتا یاد میشه یک دیویژن است که مغلق ترین گروپ الجه است. در انواع مختلف حجرات میباشند. در داخل جسمش حجرات مختلفی وجود داره که این الجه هم از جمله نباتات طبقه بندی میشه. یعنی مجموعاً حجرات الجه های قهوه‌ای یا پیوپایتا که است دنا یا اضافه تر از دنا حجره است که در داخل جسمش وجود داره. در خزه ها که یک نوع نباتات است تقریبا 20 نوع حجرات وجود داره. در سرخس ها یا تریدوپایتا که یک نوع نباتات است تقریبا 40 نوع حجرات وجود داره در دستگاه جسمیش. همچنین گفته میتونیم که در نباتات پنهاندانه یا نباتات انجیوسپرم یا نباتات گلدار یا فلاورینگ پلنت یا نباتات علی در جسمش تقریبا 80 نوع حجرات وجود داره که این تنوع حجرات یا دیورسیتی حجرات یا گوناگونی حجرات سبب ازی میشه که مابین از تفاوت‌های آناتومیک و فیزیولوژیک و بیوشیمیک و مورفولوژیک موجود است و گروپ های مختلف را به وجود آورده. یعنی حجرات که از نگاه آناتومی و مورفولوژی و از نگاه وظیفه مشابه هستند یک جای شده یک نسج مشخص را به وجود آورده. هم در نباتات این مسئله عام است و هم در حیوانات. خود انساج که مجموعه از حجرات هستند که از نظر خصوصیات یعنی کرکترها با هم مشابه است. در حقیقت حجرات وابسته به موقعیت و وظیفه خود در ارگانیسم ها هم در نباتات و هم در حیوانات از حجرات دیگر متمایز میشه، یعنی دیفرنشییت میشه و اختصاصی میشه. همچنین میتونه انواع مختلف انساج را به وجود بیاره حجرات، یعنی با اساس عملیه دیفرنشیشن یا تفکیک پذیری وقتی که به پختگی وظیفوی و یا تفکیک پذیری دیفرنشیشن میرسه حجرات در پروسه تکامل در شروع تکاملی انفرادی و اندوجنی و انکشاف گروپ های مختلف را که به نام انساج میشه به وجود میاد. به طور کلی اعضای مختلف نباتات مانند
ریشه، ساقه، برگ، گل و غیره ساختمان‌های نباتات اجزا و اعضای نباتات که است از اجتماعی از مجموعه مختلف انساج که است به وجود آمده که هر یک از نظر ساختمان وظیفه با یک دیگر متفاوت است و ساختمانش متفاوت است و وظیفه‌اش متفاوت است که انجام میده. تمام انساج نباتی که است وظایف مهم را وظایف حیاتی را وظایف بسیار عمده را در جسم نبات به پیش میبره و زمین سبب هر نوع نسل که است دارای اهمیت خاص است و انساج مختلفی در جسم نبات وجود داره بنابر معیارها و استانداردهای مختلف این طبقه بندی میشه ولی عموما تمام انساج نباتی که است مجموعه حجرات است که حجرات مشابه است از نگاه منشأ و عموما از نگاه وظیفه این وظیفه مشابه را انجام میده به اساس تمام انساج که از حجرات ساخته شده از حجرات مشابه ساخته شده عموما در جسم نباتات که است انساج به دو گروپ تقسیم میشه که از نگاه نمو از نگاه اقسام حجروی عموما به دو گروپ تقسیم میشه که یک گروپش که است یا گروپ اولش که است به نام انساج مریستماتیک یا انساج نمویی یاد میشه که به نام مریستماتیک تیشو یا انساج نمویی یا انساج امبریونیک یا انساجی که دارای توانایی انقسام حجروی است به این نام یاد میشه. خود انساج مریستماتیک یا انساج مریستم یا انساج نباتی که دارای توانایی انقسام است این در محلات در نبات یا در قسمت های نبات جسم نبات وجود داره که اونجا انقسام حجروی صورت میگیره اونجا نمو صورت میگیره در اونجا تعداد زیاد تجمع زیاد و موجودات این انساج که زیاد است گروه دوم که است انساج دائمی است که به نام پرمننت تیشو یا انساج دائمی یاد میشه. کلمه مریستماتیک معنی زیر میده که دارای توانایی انقسام حجروی است و انساج نمویی به نام انساج نمویی یاد میشه. مریستماتیک به معنای نمویی انساجی که نمو میکنه پرمننت به معنای دائمی به معنی که نمویش تکمیل شده در اینجا نمو صورت نمیگیره فقط وظیفه و فیزیولوژی خود را پیش میبره. منشأ یا اساس انساج نباتی مریستماتیک حجرات مریستماتیک هستند به معنی که حجرات انساج که مریستماتیک است توانایی انقسام داره که در جای معین و مشخص در اعضای نباتات موجود است. خود اصطلاح مریستم که است که خود این کلمه مریستماتیک یا مریستم که است از کلمه یونانی مریستوس گرفته شده یعنی به نسچ اطلاق میشه که حجرات آن ناموار است دارای قابلیت تقسیمات حجروی بسیار بلند است و در قسمت های مختلف جسم نباتات وجود داره. انساج نباتی میشه از تقسیم شدن حجرات کوچک چند وجهی و منظم به دست میاد. انساج مریستماتیک حجرات مریستم که است در اعضای نباتات یا در اعضای نباتی دارای محل معین و مشخص میباشه که یک مجموعه حجرات را به نام مریستم به وجود میاره. تمام حجرات مریستم قابلیت تقسیم شدن حجروی را داره و قابلیت انقسام حجروی سلوژنش بسیار بالا است که بعد از انقسام حجروی رشد میکنه نمو میکنه و تغییر شکل انساج مختلف را به وجود میاره به معنی که سایر انساج یعنی انساج دائمی انساج پرمننت که است یا انواع مختلف انساج که است از انساج مریستماتیک به وجود میاد. یعنی انساج مریستماتیک انساج است که در اینجا انقسام حجروی صورت میگیره در اینجا نمو صورت میگیره و حجرات نو وقت که به وجود میاد و نمو میکنه تبدیل میشه به انساج دائمی یعنی یا به پارنشیما تبدیل میشه یا به کلنشیما تبدیل میشه یا به سکلرنشیما یا به زایلم یا به پلویم ولی در حقیقت اول از خود انساج مریستماتیک انساج نمویی که هستی منشأ میگیره و به وجود میاد. حجرات مریستم یا حجرات مریستماتیک یا حجراتی که انساج مریستماتیک از ساخته شده دارای جدار نازک بوده یعنی جدارش که است دیوارش که است نازک است هسته‌اش که است کلان است نظر به این خصوصیت از حجرات انساج دیگر تفاوت داره بیونه که هسته‌اش کلان است بیونه که فعال است یعنی اینجا در داخل هسته‌هایش تغییرات هستوی یا تغییرات میتوتیک انجام میشه بیونه که تقسیم میشه انقسام حجروی صورت میگیره. حجرات مریستماتیک و انساج مریستم که از نظر به شکل و نوع عناصر تشکیل دهنده از که است هی مختلف است یعنی خود انساج مریستماتیک هستی و نوع مختلف را داره و حجرات مریستم که است معمولا حجراتی است که دارای توانایی هستند که حجرات انساج دائمی دارای توانایی نیستند بیمانند که دارای انقسام بسیار بالا هستند.
خود نسج مریستماتیک یا نسج مریستم که هستیم به نوع مختلف تقسیم میشه که به نام اپیکل مریستم یاد میشه، به نام اینترکالری مریستم یاد میشه، به نام لترال مریستم یاد میشه. مریستم انتهایی مریستم اپیکل یا مریستم انتهایی که هستی نام مریستم در نوک ساقه و نوک ریشه یافت میشه در نباتات و مسئول نموی طولی اعضای نباتات است. ببینه که در نوک ریشه در قسمت انجامی ریشه ها که است اونجا نمو صورت میگیره. ببینه که ریشه های وقتی که طول پیدا میکنه و طولش زیاد میشه در نوک ریشه اقسام حجروی در انساج مریستماتیک صورت میگیره، تعداد حجرات زیاد میشه و حجرات بعدا به انساج مختلف دائمی یا پرمننت تبدیل میشه ولی نمو در اون قسمت صورت میگیره. و در ساقه که به نام شوت یاد میشه، در ساقه ها هم در نوک ساقه در نوک شاخه ها همین رقم انساج مریستماتیک وجود داره که حجراتش داره توانایی بسیار بالای اقسام حجروی است و حجراتش که تقسیم میشه به شکل متواتر و متداوم و تعداد حجرات زیاد میشه و نمو صورت میگیره. و معامله مایتوسیس را که در ویدیوهای قبلی در قسمت این اقسام حجروی سل دیویژن تشریح کرده بودیم، این معامله این عملیه مایتوسیس یا مایتوتیک سل دیویژن صورت میگیره در قسمت های اپیکل یعنی انجامی، در انجام ریشه ها، در انجام ساقه صورت میگیره و سبب نموی خود جسم نبات میشه، نموی ساقه نموی ریشه میشه. از خاطر از اینکه این نوع مریستم که است در انجام ها، در انجام ریشه و در انجام ساقه وجود داره، از خاطر به نام اپیکل یاد میشه که خودش اپیکل به معنای انتهایی یا به معنای انجامی است. نوع دومش که است به نام اینترکالری مریستم یاد میشه که در میان بندهای نباتات علپی دیده میشه، در اونجا دیده میشه و سبب نموی نبات میشه. در پالوی ازی مریستم جانبی است که به نام لترال مریستم یاد میشه. این نوع مریستم در داخل ساقه و ریشه های اصلی و پری موازی به کناره های اطراف های آن موقعیت داره و مسئول نموی عرضی نبات میشه. ایشون برده میشه بگونه که سبب نموی عرضی میشه. لترال مریستم است که سبب نموی عرضی در نباتات میشه و اپیکل مریستم است که سبب نموی طولی در نباتات میشه. بگونه که توسط وقتی که در حجرات اپیکل مریستم این قسم حجروی صورت میگیره، نبات همراه زو طول نبات که زیاد میشه یا طول ریشه و یا هم طول ساقه نبات همراه زو زیاد میشه. وقتی که در لترال مریستم این قسم حجروی صورت میگیره، عرض نبات زیاد میشه، یا عرض ریشه یا عرض ساقه و یا هم عرض سایر قسمت های جسمی نبات همراه زو که زیاد میشه و سبب نمو میشه. به شکل عموم گفته میتونیم که انساج مریستماتیک گروپی از انساج نباتی است که سبب نمو میشه در نباتات و دارای خصوصیت عمده است. حجراتش دارای خصوصیت ویژه و خصوصی است که حجرات مریستم دارای جدار نازک است که وقت گفتیم هسته‌اش بزرگ است، سایتوپلازمش که است متراکم است و چند واکیول کوچک در داخل حجرات وجود داره. معمولا در داخل حجرات نباتات که است واکیول های بزرگ وجود داره ولی در این حجرات از خاطر اینکه فعال هستند از نگاه اقسام حجروی و تقسیمات یا نمو واکیول هایش که از کوچک است، این حجرات در شرایط مساعد به سرعت زیاد تقسیم میشه و حجرات جدید را میسازه و وجود میاره که بعضی اوقات بزرگتر از حجرات مادری میباشه و افزایش تعداد حجرات و حجم آنها باعث رشد اعضای مختلف نباتات میشه، یا ریشه یا ساقه یا گل یا برگ. و در مجموع نموی نباتات وابسته به حجرات مریستماتیک و خود نسج مریستماتیک است و خود نسج مریستماتیک بنا بر موقعیت در به سه نوع است که اپیکل مریستم است، اینترکالری مریستم است و لترال مریستم است. نوع دوم یا گروپ دوم انساج نباتی است به نام پرمننت تیشو یا به نام انساج دائمی یاد میشه که انساج دائمی هستند. بمانه که یا حجرات از یک است در حقیقت علوم حجرات مریستماتیک است که در نسج مریستماتیک وقتی که انقسام حجروی صورت می گرفت و واقع می شد، از اونجا خود علوم حجرات تفکیک پذیر می شد، یعنی تغییر شکل می کرد، دیفرنشیشن می کرد و تفکیک پذیری عملیه تفکیک پذیری در رخ می داد و پس از عملیه تفکیک پذیری تبدیل می شد به انساج دائمی تبدیل میشه به انساج دائمی و انساج حجرات انساج دائمی را به وجود میاره. یعنی عموما همین دو گروپ انساج در نباتات وجود داره. عموما میگم نباتی انساج یا پلنت تیشو
دا په دوو ګروپو باندې ویشو. خپله د نباتاتو مختلف غړي ریښه، تنه، پاڼې، ګل، میوه او داسې نور غړي ټول د نسجونو څخه جوړ شوي دي او خپل نسج حجرو یوه مجموعه داسې د ساختمان نقطې نظره سره ورته یوه عیني وظیفه سرته رسوي. معمولا دا یې نسج په نوم یادېږي. یا د یو مقدار متحدالشکل حجراتو مجموعه چې عیني وظیفه سرته رسوي، یوه حیاتي وظیفه سرته رسوي، د نسج په نوم یادېږي. په ژوندیو موجوداتو کې انساج د وظیفې او ساختمان له لحاظه سیم بندي کېږي یا کلاسیفیکیشن کېږي، یعنې ډلبندي کېږي. چې دلته یو مقدار نباتي انساج موږ تر مطالعې لاندې نیسو په خلاص ډول باندې بس پکې. معمولا نباتي انساج په دوو ګروپو یا په دوو ډولو باندې ویشل کېږي. یو میرستماتیک انساج دی، بل د پرمننټ یا دایمي انساج دی. میرستماتیک انساج د امبریونیک انساجو په نوم یا د امبریونیک ټیشو په نوم باندې هم یادېږي. په دې معنی چې دا د جنیني انساجو یا د نطفه‌ایي انساجو او یا د نمویي انساجو په نوم یادېږي. بل ګروپ چې د پرمننټ ټیشو یا د دایمي انساجو په نوم یادېږي. میرستماتیک انساج دی، د دوی حجرې چې دي د حجروي ویش سیل ډیویژن ډېر لوړ قابلیت لري، په دې مناسب ډېر چټکتیا او سره یې حجرې ویشل کېږي. او د پرمننټ ټیشو یا د دایمي انساجو حجرې چې دي هغه نه ویشل کېږي. هغه حجرې چې دي په خپل حالت باقي پاتې کېږي او خپله فزیولوژي او وظیفه کومه چې وسپارل سوې ده هغه مخته وړي او اجرا کوي. میرستماتیک انساج چې دي دا د دوی حجرې چې دي نازک جدارونه لري، لویې هستې لري، کوچني واکیولونه لري، د انقسام ډېر فوق‌العاده قدرت لري. معمولا میرستماتیک نسج ده په مختلفو ډولو باندې ویشل سوی ده، مختلف ډولونه لري چې د موقعیت له مخې میرستماتیک انساج په دریو برخو په درې ډولو ویشل سوي دي. د اپیکل میرستم په نوم یادېږي، د انټرکالري میرستم په نوم یادېږي او د لیټرل میرستم په نوم یادېږي. اپیکل میرستم یا انجامي میرستم یا انتهامي میرستم چې دی دا په عمده او جانبي تنو کې همدارنګه په ریښو کې پیدا کېږي. په دې معنی چې د ریښو په څوکو کې او د ساقو یا د نبات د هوایي برخو په څوکو کې، پنجمونو کې یا په ترمینل برخو کې پیدا کېږي. چې هلته دوی په ډېر سرعت سره حجرې ویشل کېږي، نوې حجرې منځته راوړي او د دوی کومې حجرې چې د انقسام حجروي ویش په نتیجه کې منځته راځي په دایمي حجرو یا په دایمي انساجو یا پرمننټ ټیشو باندې بدلېږي. په دې معنی چې نبات په دې په وسیله باندې وده کوي. د نبات د طولي ودې سبب کېږي، هم په ریښو کې ریښې ورسره اوږدېږي او هم د ساقو برخه کې ساقې ورسره اوږدېږي. ساقې د اوږدوالي او د ریښو د اوږدوالي سبب کېږي. دویم ډول میرستم چې ده میرستماتیک انساج د انټرکالري میرستم په نوم یادېږي. دا انساج د پښو یا رسېدلو انساجو په منځ کې موجود لري، لکه د وښو یا د ګراسو په انټرنوډو یا میانبندو کې وجود لري. دا هم د ودې سبب کېږي. او بل لیټرل میرستم یا جانبي میرستم داسې دا د نباتاتو د غړو په مختلفو برخو کې وجود لري او د عرضي ودې سبب کېږي. په دې معنی چې دې سره د نبات حجم ډېرېږي یا عرضاً نبات له دې سره وده کوي. عموما د میرستم نسج اصلي هدف او وظیفه یا فزیولوژي دا ده چې نوې حجرې منځته راوړي او هغه حجرې بیا د ډیفرنټیشن یا د تفکیک پذیري د عملیې په نتیجه کې په دایمي انساجو باندې واوړي. نو وروسته پرمننټ ټیشو یا دایمي انساج یا دایمي حجرې له هغه سره منځته راځي یا منځته راوړي. گروپ دوم انساج نباتیک است به نام پرمننت ټیشو یا انساج دایمی اد میشه. پرمننت ټیشو د انساج دایمی را مثل که قبلا گفتم که دارای حجرات است که قوه سل دیویژن یا قوه انقسام حجروی خود را از دست داده و فقط مو وظایف عمده را که نظر به مورفولوژی و آناتومی و موقعیت اعضا که در جسم نبات داره برایش داده شده و برایش سپرده شده اون را ایفا میکنه و انجام میده. این خودش باز معمولا به دو گروپ تقسیم میشه که یکی به نام سیمپل پرمننت ټیشو یعنی به نام انساج ساده دایمی یاد میشه. گروپ دومش که به نام کامپلکس پرمننت ټیشو یا به نام انساج دایمی کامپلکس یا مختلط یا پیچیده یا مغلق یاد میشه که انساج سیمپل یا ساده که انساج ساده دایمی که خودش باز به سه نوع است که پارنشیماس، کلینشیماس و سکلرنشیماس. و انساج کامپلکس انساج پیچیده که به نام زایلم یاد میشه و به نام پلویم یاد میشه. ولی میام موضوع که به شکل خلاص و مختصر روش بحث میکنیم. ولی عموما تو گفتم میتونیم که انساج دایمی به دو گروپ تقسیم میشه که یا ساده است و پیچیده است به نام سیمپل پرمننت ټیشو و به نام کامپلکس پرمننت ټیشو. و عمدتا تمام انساج یعنی پرنشیما، کلینشیما، سکلرنشیما، زایلم و پلویم دارای حجرات هستند که او توانای انقسام را نداره، بمانه که تقسیم نمیشه و در حقیقت زمو حجرات میرستماتیک انساج نمویی یا حجرات نمویی که در نسج میرستماتیک وجود داشت
یا از اپیکال مریستیم یا از انترکالری مریستیم و یا هم از لاترال مریستیم از میسینا مریستیم که اسی منشأ گرفته و وجود آمده. از جمله نسج اول که است به نام پارنشیما یاد میشه که یکی از انساج بسیار مهم نباتی شمرده میشه که به نام در کتابا به نام پارنکیما و پارنشیما نوشته میشه. انساج مهم و اساسی نبات شمرده میشه، مخصوصا در نباتات جوان. بخش اصلی ساختمان اینها را انساج پارنشیما تشکیل میده، طوری که بعد از انقسام تغییر میکنه و به انساج دیگر یا غیره تبدیل میشه. به اساس میتونیم که بگوییم که پارنشیما منشأ اکثر انساج نباتی را تشکیل میده. انساج پارنشیما با انساج گفته میشه که از حجرات زنده تشکیل شده. حجرات زنده است، ولی از نظر شکل و فیزیولوژی یعنی وظیفه که است حجرات انساج پارنشیما کسی متفاوت است و تفاوت داره. حجرات پارنشیمایی دارای دیوار حجروی نازک است، یعنی دیوار حجروی اصل ولش که است نازک است، دارای شکل چندزولی است و با فعالیت نمویی نبات ارتباط داره. شکلش انساج پارنشیما به نام انساج زمینه‌ای یا به نام انساج بنیادی یا اساسی یا پایی هم گفته میشه، برزی استفاده میشه. در قسمت های عمده جسم نبات مانند مغز یعنی پیت و پوست ساقه و ریشه ایره وجود آورده و تشکیل داده و قسمت های گوشتی میوه از انساج پارنشیما ساخته شده. این انساج با آسانی تغییر نموده یا تغییر میکنه، میتونه با انساج مریستم هم پس تبدیل شود. خاصیت تقسیم حجروی رو پیدا کنه که خاصیت در ناحیه زخمی ساقه دیده میشه. وقتی که ساقه زخمی میشه یا زخم پیدا میکنه ساقه، یعنی توسط حیوانات یا توسط ضربه های فشارهای مکانیکی، وقتی که زخم پیدا میکنه ساقه نبات، در اونجا انساج پارنشیما که است پس تبدیل میشه به انساج مریستماتیک، یعنی قدرت انقسام حجروی رو پیدا میکنه و امو قدرت انقسام حجرویش سبب از این میشه که حجراتش تقسیم شده و اون قسمتی را که خالی ضایع شده اون را پس توسط حجرات پر کنه. وظیفه اساسی انساج پارنشیما ذخیره آب است و مواد غذایی است، در پالیوزی فتوسنتز است و بعضی اوقات در ترشح یا سکریشن ترشح شدن بعضی مواد سهم میگیره، ولی اساسا آب را ذخیره میکنه، یعنی استوریج وظیفه‌اش است. مواد غذایی را ذخیره میکنه و در پالیوزی عملیه ترکیب‌زایی فتوسنتز را انجام میده که در انواع مختلفی است و معمولا همو به نام انساج اسیمیلیشن هم یاد میشه، به این معنی که عملیه اسیمیلیشن یا انجام عملیه ترکیب زایی هم اینجا صورت میگیره. انساج کولنشیما و اسکلرنشیما که دیده میشه این از جمله انساج سیمپل ساده است. کولنشیما و اسکلرنشیما اردویش به نام انساج مقاوم هم یاد میشه. موجودات انساج مقاوم سبب ایستادگی و مقاومت نبات میشه. نباتات علفی و نباتات چوبی که از انساج انتقالی و انساج پارنشیما حالت راست بودن و ایستادگی نبات را تامین میکنه و سببش میشه. و هر قدر که انساج در نبات زیاد باشه با منز ساقه سخت‌تر است و سخت میشه. این هر دو کولنشیما و اسکلرنشیما به نام انساج مقاوم یاد میشه. اول میایم به انساج کولنشیما از جمله انساج مقاوم و سلوزی است که در ترکیب سلوز زیاد است و در ساقه های نباتات جوان و چوبی و ساقه های نباتات علفی و در اطراف رگبرگ ها در خود نباتات وجود داره. در نباتات جوان محافظت اعضای که در حال تحویل شدن است او را به عهده داره. محل تشکیل کولنشیما زیر اپیدرمیس است، یعنی بمانه که زیر پوست خود نبات است و امکان داره که در قسمت های عمیق ساقه وجود داشته باشه. و دومش که از گروپ دومش که اسکلرنشیما یاد میشه. نوع دومش که از جمله انساج مقاوم است غشای حجروی یا انساج که سخت است و چوبی شده، یعنی عملیه لیگنیفیکیشن، یعنی بوجود آمدن لیگنین در خود این حجرات که از صورت گرفته عملیه لیگنیفیکیشن یا چوبی شدن در انجام شده و در بیشتر حالات ضخیم باشه. چوبی شدن غشا در حجرات اسکلرنشیما نه تنها مانع رشد غشای حجروی میشه بلکه مانع رشد عضو مربوطه نیز میشه در نباتات. اسکلرنشیما برخلاف کولنشیما یک نسج مرده است که اکثرا خیلی ضخیم و سخت است و سبب مقاومت جسم نبات میشه. دسته دوم که به نام کامپلکس تیشو یاد میشه، یعنی انساجی است که به نام انساج پیچیده یا انساج مغلق یاد میشه و معمولا این انساج که عبارت از زایلم و پلوئم است که به نام واسکولار تیشو به نام انساج انتقالی هم یاد میشه. پلوئم که اول میایم با زایلم تشریح میکنیم. زایلم نسج است که
در نباتات مواد را از ریشه انتقال میکنه به قسمت بالا، بمونه که آب را و مینرال ها را، یعنی آب که وقتی که توسط ریشه ها سیستم ریشوی روت سیستم توسط نباتات جذب میشه و در پالوز مینرال ها را، یعنی عناصر کیمیایی را که نباتات از ریشه ها جذب میکنه و به نام این عملش به نام تغذیه مینرالی یا مینرال نوتریشن میشه، او را جذب میکنه. او را توسط نسج زایلم یا که نسج انتقالی است از قسمت پایین، این قسمت ریشه ها به ساقه و از اونجا به برگ و شاخچه ها و ساقه و بالاخره به گل و ساختمان های هوایی نبات کس میرسه. این وظیفهش انتقال به طرف بالاست و دومیش کس به نام پلویم یاد میشه. پلویم مواد را از قسمت بالای نبات، این از قسمت برگ و ساقه به طرف ریشه به طرف پایین انتقال میده که عموما مواد عضوی است، مواد کربوهیدراتی است، موادی است که در عملیه ترکیب ضعیف فتوسنتز ترکیب میشه و معمولا سکروز است که توسط این پلویم کسی انتقال میشه. یعنی معمولا انساج انتقالی که سبب انتقال مواد در نباتات رو به بالا و رو به پایین میشه. پرمننت تیشو یا دایمي انساج هغه نسجونه دي چې دوی حجرو څخه د ویش وړتیا د سیل ډیویژن وړتیا له لاسه ورکړې ده، په دې معنی چې ویشل کېږي نو دایمي نسجونه دي او په دایمي ډول باندې دا موجود دي او دا عموما په دوو برخو ویشل شوي دي. یو سمپل یعنې ساده نسجونه دي دایمي، او بل څه دي دایمي نسجونه دي. سمپل نسجونه یا ساده دایمي نسجونه چې دي ان سمپل پرمننت ټیشوز دي، دا په درې ډوله ویشل شوي دي. یو دي پارنشیما په نوم یادېږي، د کولنشیما په نوم یادېږي او د سکلرنشیما په نوم باندې یادېږي، او بل کمپلیکس پرمننت ټیشو یا دایمي مغلق یا پیچلي دایمي نسجونه دي چې د زایلم او پلویم څخه عبارت دي، انتقالي نسجونه دي. اول ورځو سمپل پرمننت ټیشو یا ساده دایمي نسجونو ته. ساده دایمي نسجونه چې دي د هم جنس او مشابه انساج دي چې جوړښت له دوه مخ سره یو شان دي، لکه و د سکلرنشیما، کولنشیما او پارنشیما څخه عبارت دي. اول ورځو پارنشیما ته. پارنشیما انساج دي چې د مشبوع ژوندیو حجرو څخه جوړ شوي دي، نازک دیوال لري، اکثره د نبات نموي فعالیتونو سره د سر و کار لري. ځانګړې حجرې د انساج د پارنشیمي حجرو په نوم سره دي، یا پارنشیمي حجرې چې فوتوسنتیز کې برخه اخلي د کلوروپلاست لرونکي دي، او کوم انساج چې د هغوی څخه جوړیږي د کلورنشیما په نوم سره یادیږي. یعنې د پارنشیمایي حجرې د لیکوپلاست لرونکي وي، د کارټکس، پیټ، د پاڼې د میزوفیل او د ګل د برخو. پارنشیمایي انساج د ګراوند میریستیم څخه منشأ اخلي. خپله پارنشیمایي حجرې چې دي اومیلس د نبات هغه اصلي برخه ده یا اصلي حجرې دي. نبات د خپله د نبات د جسم ډېرې حجرې په همدې پورې مربوط دي، نو مهم او اساسي انساج دي. او داسې ټولې ژوندۍ حجرې دي، دوی کې نموي دوی دا حجرې کولی شي بیرته فعالې شي او سیل ډیویژن عملیه سرته ورسوي. یعنې په حجرو کې کله د نبات ساقه یا نبات کوم بل ځای زخم پیدا کړي، حجرې ضایع کېږي، یا د میخانیکي ضربې په اساس یا د حیواناتو په واسطه د خارجي فشارونو په واسطه کله چې د نبات د جسم بعضې حجرې تخریبېږي، پارنشیمایي حجرې بیرته د دې وړتیا لري چې په میرستماتیک حجرو بدلې شي او هغه زخم او کوم زخم یا د حجرو له منځه تلل چې د نبات د جسم په یوه برخه کې واقع شوي دي هغه ترمیم کړي او بیرته جوړ کړي. بل څه دي د کولنشیما په نوم یادېږي. دا کولنشیما نسج چې دی دغه انساج دي چې د لږو یا ډېرو اوږدو شوو حجرو څخه جوړ شوي دي. دیوال یې چې د حجرو څخه ده یا حجروي دیوال یا سیل وال یې چې دا ضخیم ده. د کولنشیما انساج چې دی د پارنشیما انساجو سره یو ډول فزیولوژیک او مورفولوژیک ارتباط لري. دغه ارتباط د کولنشیما د پارنشیما سره نور هم د کلوروپلاست موجودیت کې قوي کېږي، نو په دې معنی چې کلوروپلاست لري دوی او د فوتوسنتیز عملیه سرته رسوي. د دې نه وروسته بل څه دي سکلرن شیما نسجونه دي. دا هم ساده انساج دي، یعنې د سمپل پرمننت ټیشو په نوم یادېږي. د پنډو حجروي دیوالو لرونکي دي، یعنې حجرې چې د پنډې دي او دوی د حجروي دیوال سره د لیګنین په واسطه پوښل شوی ده، په دې معنی چې د لرګین سوی ده دیوال یا چوبي سوی ده، د لیګنیفیکیشن عملیه پکې سرته رسېدلې ده او د استحکام او محافظت یعنې پروټکشن وظیفه سرته رسوي، نبات استوار ساتي. یعنې په دې معنی چې کولنشیما او سکلرنشیما دواړه د مقاومو نسجونو په نوم باندې هم یادېږي. نبات د استحکام او د استحکام سبب کېږي. بل کمپلیکس یا مغلق نسجونه دي. دا انساج د خاصیت له مخې غیر مشابه دي، جوړښت او وظیفو له مخې د مختلفو حجرو څخه جوړ شوي دي. یعنې موږ چې مخکې ویلې سمپل پرمننت ټیشو دغه انساج د یو ډول حجرو جوړ شوي او کمپلیکس پرمننت ټیشو هغه انساج دي چې د مختلف ډوله حجرو څخه جوړ شوي دي.
عموما د واسکولر ټیشو په نوم باندې هم یادېږي، د واسکولر بنډل په نوم هم یادېږي. اول نه چې د زایلم ده، زایلم خپل زایلم کلمه زایلوز چې د لرګي معنا ورکوي، له دې نه منځته راغلي ده. د حجروي ګروپ داسې منشا او ځای پر مخې مشابه دي، خو ساختمان له مخې بیا څه مختلفې دي. زایلم عمده وظیفه د اوبو او معدني موادو انتقال داسې د ریښو په واسطه له محیط نه له انوایرمنټ نه اخیستل کېږي، اوبه او منرالي مواد، منرالي عناصر او زایلم په واسطه مخپور ته لیږدول کېږي. دې تر څنګ د انتقال یا د کنډکشن وظیفه لري، تر څنګ د استحکام وظیفه هم لري. او بیا مختلف ډولونه لري زایلم، د پرایمري زایلم په نوم یادېږي، د سکنډري زایلم په نوم یادېږي. بل نسج د فلویم ده. فلویم چې ده د غذا د انتقال وظیفه لري، یعنې په دې معنی چې عضوي مواد کله چې د فوتوسنتیز په نتیجه کې، د فوتوسنتیز د عملي په نتیجه کې کله چې عضوي مواد په نباتاتو کې تشکیلیږي او تولیدېږي، بیوسنتیز کېږي، هغه د فلویم په واسطه له پورته ښکته یا ټیټې خواته انتقال پیدا کوي. او مهمه دنده یې همدا ده چې په پاڼې کې د جوړ شوې غذا انتقال د نباتاتو نورو برخو ته ترسره کړي او سر ته یې ورسوي. د مختلفو انساجو نه هم زایلم جوړ شوی او هم د مختلفو انساجو نه فلویم جوړ شوی. معمولا زایلم چې د مخ پورته مواد انتقالوي، چې اوبه منرالونه انتقالوي، او فلویم مخ ښکته مواد انتقالوي، چې پخه شیره یا سل سیپ یا فلویم سیپ او یا د فوتوسنتیز د عملي محصولات یا فوتوسنتیز د انتقال سبب کېږي.